عزت مندو رازی نندر باندی د انټرنیشنل دزمار او کذاب شعر ور چې پاک الله ورته غوسا شي وهبی تر جوړ شي نو ځان ور شي خواري شي او بیا سپی تر جوړ شي اوس د دی وزع د شعر حقيقي جواب وره چې پاک الله تر نارازي شي وهبی تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې پاک الله تر نارازي شي وهبی تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي د خوارج سره مون مناظرې کړې دي د خوارج سره مون مناظرې کړې دي مناظر کې شراګر کو چډب سپتري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي پنوم جماعت مسلمين سره شيخ امين بحثنا پنوم جماعت مسلمين سره شيخ امين بحثنا مباهلو کې دي غرق شوي لعنت تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي مباهلو کې دي غرق شوي لعنت تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي وایا تا ور سره کوم زکی بحثنا کړی وایا تا ور سره کوم زکی بحثنا کړی چې حلوا خورشي نسخه تی او خورا کتری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتری تری جوړ شي چې پاک الله تر ناراضي شي وهبی تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتری تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتری تری جوړ شي د ټولو نغړ درو کو منو او ری دري نو هغه دادي مناظرو کې چې ناکام شي بس ټوپک راخلي ستاسو علمیت مون ته معلوم ستاسو هر څه پیژنو ستاسو علمیت مون ته معلوم ستاسو هر څه پیژنو بنو مفتی وی خو مخطی او ډیران تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي بنو مفتی وی خو مخطی او ډیران تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي عذاب قبر نه منکر هم عذاب قبر نہ منکر وی ل حدیث منکر عذاب قبر نہ منکر وی ل حدیث منکر چلا حدیث قربانی کی سال فطر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې پاک الله تر ناراضي شي وهبی تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي عذاب قبر نا فنا غواړو یری ګوتری عذاب قبر نا فنا غواړو یری ګوتری چې متبع د خوګ نبی شي جنت تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې متبع د خوګ نبی شي جنت تر جوړ شي
چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی بس پا برزخ کی یو قائل مونگ دا هر چا دا حیات بس پا برزخ کی یو قائل دا هر چا دا حیات چی پا دنیا کی حیات منی بریل ویتری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی پا دنیا کی حیات منی بریل ویتری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی مون پا برزخ کی دا رحمت او دا عذاب قائل یو مون پا برزخ کی دا رحمت او دا عذاب قائل یو چی تحقیق نکڑی ستا پشان تا گاڑی ری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی تحقیق نکڑی ستا پشان تا گاڑی ری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی منکر لختمی نبوتی لزان نہیں خبر منکر لختمی نبوتی لزان نہیں خبر نقش بندی سہر وردی او قادری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی پاک اللہ تری ناراضی شی وہابی تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی غلام محمدی قادیانی وای زن وایما غلام احمد قادیانی وای زن وایما اول حنفی وینو بیا وروستا قادیانی تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی نہ درکی عقل او نہ علم سڑی توبشتا درکی نہ درکی عقل او نہ علم سڑی توبشتا درکی مونتاج راشی علماء شی او سڑی تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی پاک اللہ تری نرازی شی وہابی تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری جوڑ شی چی بدعات شی خنزیران او یا کتری تری